السلام علیکم پیونه سحر کې ته هر کله ویم سحر وختي دی باران وریږي خپل چتر مې په دکان کې پرون یې رکړې ده مې وړ مې چتر روانه مې بس کول تر ته روان شم او شکر دې چتر په ځای پروت او چاوړې نه و دغه شان چتر مې کولا کول روان شم د سکول په طرف باندې کل تر اورستم یو باران ورېدو بل لا وخت نه دغه شان زموږ ستات نه راغله خدا کلونه ماشومان ناس وو د کلاس مه تازه کې د کلاس شوغه په مشرتانو باندې لګ بند شوی وو لګ ټیم بعد نه نه وزرم را لګمړي خو ته اډر کړ او نو ته خو لګ نه بعد ما پوره سټاپ راغی دغه شان الیاس یې مونږ د چی پروګرام کړو غم خپل چی راوړو هم ټول سټاپ وته کینا سو په ډیر خ غب شپ سره خون د چینم هون واغستو د چینه بعد ډایرک خپل کار ترالو ډیستریبیوشن جاری وبدې کې د بټه یو مرګر راغی دغه سره هون سټ ټیم پاس کو دغه نه بعد وزیر خان نن د روټې ذمہوري غسه و دغه وزیر خان روټه را ورسول او ټول وته کیناسو بسم الله خون کړه د روټه نه خون خون واغستو مازګر ټیم خپل فایلونه چترې خون را واغستي او کور طرف ته خون واپسی وکړه د سکول نه راورسېدم دلته کې زکریا دی ابرار دی جواد دی ناسو دغه سره مې لګب شپ لګاو دغه نه بعد بیا لاړم کور ته سایکل مې روبوسو ما چې د خپل کې ازادي کوم دغه شان په سایکل روانو دکان مې ته ورسېدم نو ډیره غنوا ټول لکان را جمع شو چې و مې قتل نو جاسم په سور کې راغلې وی اډو کې مې تر نشي د الکس پکاما نو دغه شان کسان وته لګ میوزیک ولګاو دغه شان جاسم وته واوړې دو د جاسم د آوټستانډینګ پرفارمنس نه بعد خپل سایکل مې دوباره روان کړ خپل جرنی چې واغه مې سٹارټ کړ دا شان لکه سفر مې چوه کو نو شکیل او اسد ماته کال وکوي ستاسو طرف ته در روانې ماته موست ویلکم راځي بس شکیل او اسد راورسې دا غوسره خپل گپ شپ لګاو دا غینه بعد موټر سایکل ته وخته دا سره روان شو د کټکلی په طرف باندې المدینه ریسټورنټ کټکلی ته ورسېدو الته خون اډر ورکو کسانو ګینګ کا غوته ودرېدو په دغه ټیم کې زمونږ اډر چې وغه تیار شو دغه شان بسم الله خون کړه او د خپل روټې سٹارټ خون واغستو الحمدلله روټې خونو هړه دغه نه بعد خپل سفر کری طرف ته شروع کو